رب العزت وای چې تاسو ما یاد کړئ، زه به تاسو یاد کړم او زما شکرګزاري وکوي او کفران مکوي. دا هغه په یادېدلو کې خیر ده، دا هغه په یادېدلو کې هغه څه شته چې زه ورته د خپلې ادارې، د خپل کور، د خپلې ټولنې، د خپل هیواد، د خپل ځان په اړه غواړو، په هغه کې یو خیر موجود ده. ځکه رب العزت به ستا ټول حالات لکه څنګه چې د هر انسان حالات څاري، خو د څارلو تر څنګ به له تا سره مرسته هم کوي، ځکه به تا له خدای تعالی سره خپل هغه تړاو، هغه د بندګۍ تړاو له ده سره تړلی ده. نو رب العزت به تا په ټولو کارونو کې کامیابه کوي. په عموم کې کم نظامونه چې راځي په دنیا کې، که موږ وغواړو چې هغه له شکیس له انحراف سره مخ نشي، د هغو دپاره دوه شیان ضروري دي. علما لیکي چې هغه یو نظریه ده، یو نظام. که یو ځای نظریه موجوده وي، عقیده موجوده وي، فکر موجود وي، خو هغه اداره کې نظام نه وي، نو هغه مطلوب هدف ته موږ نه شو رسېدلی، په هغه اندازه نه شي کامیابه کېدلی. او په کوم نظام کې چې نظم موجود وي، هغه ځای کې عقیده نه وي، باور نه وي، تعهد نه وي، هم هغه مطلوب هدف ته نه شي رسېدلی. لکه څنګه چې نعماني صاحب د عقل په اړه باندې خبره وکوله، زموږ یو استاد شیخ صاحب استاد العلماء هغه دا خبره کوله چې عقل کفایت نه کوي. عقل هغه وخت کې کفایت کوي چې له هغه سره نور د ایمان ملګری شي. دې ته مجدد الفسانی صاحب هم په خپلو تصانیفو کې اشاره کړې ده. او وایي چې عقل داسې مثال لري لکه د انسان سترګې، په سترګو سره دی لیدل کوي، خو سترګې د لیدلو وسیله ده فقط. دی نه ده که سترګې ولې هر وخت به ګوري، خو دغه سترګې موږ او تاسې لرو. که دلته رڼا نه وي، لمر نه وي، ګروپ نه لګېږي، تور شپه وي، هغه سترګې دي موږ او تاسې هیڅ نه پوهوینو. نو ده ویل چې په مصاحبت د ایمان سره چې نور د ایمان له عقل سره ملګری شي، نو بیا داسې ده لکه رڼا چې د سترګو له دید سره ملګری شي، بیا هر څه په لیدل کېږي. نفس د انسان د بدیو غوښتنه کوي، خو کله چې ایمان ورسره ملګری شي، نور د ایمان ملګری شي، هغه نفس اماره بسوء ده، هغه مطمئنت راولي، راضیت راولي، هغه مرضیت راولي. موږ او تاسې دغه 15 کاله د یوه او بل استکبار په خلاف باندې چې هغه کوم جهاد سوی ده، قربانۍ هم ورکړي دي، د همدې دپاره دي چې موږ او تاسې به یو وخت اسلامي نظام ولرو. الحمدلله نن موږ او تاسې د یو داسې اسلامي نظام شاهدان یو چې له مشر تر کشره پورې ټول لوستي انسانان دي، لوستي خلک دي، علما دي، شیخان دي، قومي متنفذین دي او نیک خلک دي. نو اوس لکه په تیر کې چې موږ او تاسې قرباني ورکړله په هره معنا باندې، هر څه مو پر ځان وزغمل، اوس به د همغه نظام ساتنه کوو. په هر ډول چې زموږ او تاسې په توان او طاقت کې وي هغه به ساتو. دا په هغه صورت کې ساتل کېږي چې موږ او تاسې داسې څوک په دغه حکومتداري کې ولرو چې هغه په حکومتداري په چارو باندې یو اندازه پوه وي. لکه اوس چې د ارتقای ظرفیت دپاره همدې انسټیټیوټ خواري کړلې ده او ملګري روزلي دي، نو که دا لړۍ همداسې جاري وساتل شي، انشاءالله موږ او تاسې به وخت کې د یو داسې حکومتداري شاهدان یو چې هغه به بې مثله وي. عموما موږ او تاسې ته په اداراتو کې، په دفاترو کې، په خپلو مسؤلیتونو کې داسې څه راپاته دي، هر څوک چې موږ او تاسې ته راځي، موږ به یې ظاهربیني نه کوو، موږ به نه ورته ګورو چې ته دغه سړی، ته کشکې داسې سړی وای. ځکه معنویات حقایق د انسانانو معتبر دي، ظاهر ته یې مه ګورئ. مولانا روم وایي کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گرچه یکیست در نوشتن شعر و شیر. شعر آن باشد که مردم را دارد، شیر آن باشد که مردم او خورد. د کوم چاته چې مسؤلیتونه سپارل کېږي، بیا خصوصا په دولتي اداره کې، هغه د ټول ادارې، د ټول ملک، د ټول ولس، د ټولو ځوانانو، د ټولو مشرانو
مشر او مسول بلل کیږي، هغه باید تبعیزي فکر ونه لري، هغه باید منطقوي فکر ونه لري، هغه باید لسانی فکر ونه لري. نو له ټولو ملګرو، له ټولو مشرانو، له ټولو مسؤلینو مو دا غوښتنه ده چې تاسو په خپل مشرتوب کې، په خپل وظیفه کې، په خپل کار کې تعادل په نظر کې ولري. د اسلامي امارت چې کوم ارمانونه ول، هغو ارمانونو ته په عمل کې تحقق ورکړي او دا ثابته کړي لکه څنګه چې مو ثابته کړې ده. نور هم د دې کوشش وکوي چې موږ دنیا ته، هیوادوالو ته، هر چا ته، هر لرې او نږدې ته دا ثابته کړو چې موږ په حکومتداري باندې پوهیږو او موږ د خپل ولس، د خپلو خلکو، د خپلو مظلومانو، د خپل هر چا ته چې کومه صدمه رسیږي، تکلیف ورته رسیږي، د هغوی غمخورګي کوو او د هغوی مشکلاتو ته رسیدګي کوو. او موږ بې له تبعیزه څخه دغه کوم کار چې موږ پر مخه باندې اخیستی ده چې هغه حکومتداري ده، موږ به یې همداسې چلوو او له خدای سره به مو دغه تعهد وي. او الله تعالی موږ تاسو ته وایي چې که ما یاد کوي زه به تاسو یاد کوم. نو په ټولو چارو کې دې موږ تاسو الله تعالی توفیق راکړي چې الله تعالی یاد کړو.